الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة على أعدائهم أجمعين. أما بعد اقام ډیرو غیرتمنو مشرانو علماو جوانانو سپینګیرو بچیو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اټول ایوی خبرې د پاره راوتیو بیګای وا خبره وشوا هغه باندې نن ټول قوم راوته دي مکومه خبره ده تونه پټوونه خبره در سره کلیر کو خبره ده راوتی ودی د پاره البته ورسته بیا اردو کې لګ 2 منټه ټایم خلون څه لون دي کومي مو شهرو کې خالق دي څوی هم یو پیغام ووري هغه خپل ځای کې وي حوال کوم ولا خبره کوم څه خبره وګدانوي او شارټ وي. خبره ده جرګه راغله جرګي میسج راوړو څه کومه مطالبه تاسو ود لیاره تاسو د پاره خلاصه ده لیاره د حکومت دی سرکار دی نن مارا وسته دي سبا باوي بل سبا باوي یو بل سبا باوي لیاره به ته خلاصوي. ایمو خپل مشر باندې باور شتا خپل مشر باندې م اعتماد شتا هیڅ شک اور کې نه کو خو په حکومت منشتا خو په حکومت منشتا کدو دی ای چلیاره د تخلاصه دی مروتی اندی د پاره یو مو جان د پاره نه وروتی مو فساد د پاره نه وروتی مو خدای ما کا دغه الکه امن خربولې د پاره نه وروتی مروتی اندی د پاره یو خو بیا مشر نه خپا نشي جرګار نه خپا نشي واقعا زده جرګي آر وکاس زړه گہرایونه قادر کو مت هزار یعنی درجه هغه مونږه بهتر دي مونږه خدي خو حکومت نه مبوار نشتا مو ته دسی ویلا تو بس ټیک دی که حکومت لیاره خلاصه کړی دی خو زه د اندال ته ناست یم وره د نه ځون ته څو پرې مو زه مطمئن نه یم شوی که لیاره ته خلاصه دی ایما بل څه مطالبات نه نشته نوره کومه ځمکو خبرې دي چې دي هغه به سره کوو هغه به وروسته سره کېږي خو یوې مطالبې ته راوتي یو چې ما ته لیاره خلاصه که زه مزید دا نشم کوای چې زه یې وګوري ته چوته سوالونه کوم سره جنازه م دی الا بیماری م دی دې ځای نه بوځه ایما مطالبه ته دی یې څه سبونه زه ته لیاره خلاصوم البته جرګه دوباره لوړه مو ته خپل شرایط کېخلو مو ته ویله چې لاړ شه د کومه خبره کوي په دغو شرایطو دا کیسه سره وکړه نوره کومه څو څوره راغلی اندغ ځای کې مو تکینو که سترګې مو غړولې ته سبانه مو ګوډي داسې چلیږي هغه طرفه ګوډي رسي مو هېڅ اعتراضه نشته مو جان دپاره نه یو راوتي مو خدای ما که خون خرابې دپاره نه یو راوتي که روډ مو وچلېدو مو دپاره ازادي شوه صرف مو دپاره نه ټولو دپاره حتی اهل سنت دپاره یا اول نه مو چې بېله ځوان دی نه غواړو ټول په کار دي چې رسي که لیاره خلاصه شوه لیاره کې دا ټول قوم تسلی شو دا قوم جنگ جګړې ته نه دی راوتی دا قوم صرف اندغې خبرې ته راوتی دی نو نورون علی نور ډېره ښه خبره دی خو بیا ما حکومت نه چونکې باور نشته وره دغ ځای نه نه پاڅېږم چې څو پرې خپلو سترګو سره څو ورځې مسلسل لیدلی نه وي چې ما ګوډې د چالیږي وره دغه ځای نه پڅېدلې والا نه یو کومه ته څه څوره کېناستی شي ټول سپینګیري اشته بیماران اشته هغوی چې د اوس کوم زحمت وکړو دا زحمت یا خدای په ډېرو ته نه قبول کا نوره ټوله کومه تان دلته کښېنه وره ته نه پڅېږو وبکسو لیارې ټیک دی نن درته یایي چې 208 ګوډي د راغلو ټیک دی 208 ګوډي مو نن راغلو رښتیا دی یایي راورسېدو سبا یا سترګې غړوم انداسې خیواړې زه درته دینه مخکې پرېښلي وو بیا درته بند کړه لیاره زه سبا سترګې غړوم که ما لیاره چلیږي زه بیا دلته ناست یم بل سبا سترګې غړوم چې ما لیاره چلیږي زه بیا دلته ناست یم کله مطمئن شوم چې کور مې اوسېدونو دپاره کور مې لیارې خلاصې شوې هغه د بعد ځای بل شي ته نه یم راغلی صرف اندغې خبرې ته راغلی صرف اندغې خبرې ته دا ټول قوم څه نن سپینګیري جوانان بچي وړه کټه راوتي دي صرف اندغې خبرې دپاره راوتي دي زه څه کومې مو علما دي
کومی مو بیگا البتہ ذکر د توکم د اورگزایو او د کوهات او د بنگخو کوم مشران د مو اهل تشیع کوم مشران دی کوم ذمہ دار دی علما دی اغوی ذکر کوونشي کدای شي ډیره وبادوي بیگا اغوی و بجے نواخا لاسو برے کوزا اغوی بقاعدہ پرزور طریقے سر روتیو ایمرجنسی کی ملکتون رخستیو موت لاس بجے ٹیلیفون وکو چموالا گیایو توری قوم توایا چمودر سرایو بنگخ اورگزائے موتو سر دا آمن دغی خبری کی ملگریو تو تلیارا باندی مٹولو تا تکلیف دی دا دی اگوی پیغامو بیگاش پہ 10 بجے 3 گھنٹے دا اگوی جیوسی و مختلف افسرانو سے ملگتونو دا کسانو صرف دی دا پارا توقع چکسا دی بانگخو دی ہنگو دی اورگزایو دی دغی علاقے خالکو احسان توریہ بے ایچ کلا پویر نکو وکین مبان دے احسان دے میں ابھی ان تمام مؤمنین اور تمام پاکستانیوں کی خدمت میں بھی یہ اس عظیم اجتماع سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کی یہ عظیم اجتماع صرف ایک ایجنڈے پہ نکلی ہے اور وہ ایجنڈا یہ تھا کہ ہمیں پورے ضلع کرم میں امن چاہیے اور ہمارے جو راستے 24-25 دن سے بند ہے تمام ضلع کرم میں بسنے والے لوگوں کے لیے تمام راستے کھول دیے جائیں. یہ جو سلسلہ حکومت کی ابھی تک مجرمانہ غفلت تھی، یہ عوام، یہ قوم، یہ مجرمانہ غفلت آج کے بعد کبھی قبول نہیں کریں گے. ہاں، انہوں نے آج ہمیں جرگے کے ذریعے پیغام بھیجا ہے کہ راستے کل سے آپ کے لیے ہم کھولے رکھیں گے. تو ہم بھی اگر ان کو دیکھتے ہیں، یہ عظیم اجتماع یہاں پر ہوگی، ہم دیکھیں گے اگر راستہ کھولا ہے، اگر ہمارے مسافر پشاور سے ادھر سے پشاور جاتے ہیں تو ہمارا اور کوئی فعلاً مطالبہ نہیں ہے، ہمارا صرف ایک ہی مطالبہ ہے. جو لوگ ہم نکلے ہیں پرامن طریقے سے نکلے ہیں اور ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ضلع کرم کی امن جو ہے برباد نہ ہو، لیکن اگر ابھی تک ضلع کرم کی امن برباد ہوئی ہے وہ یہاں کے ضلعی انتظامیہ، یہاں کی حکومتیں، جتنی بھی ادارے ہیں ان کی مجرمانہ غفلت کی وجہ سے ہوئی ہے. اور ہم نہیں چاہتے کہ ضلع کرم میں یا کہیں بھی پاکستانیوں اور مسلمانوں کے درمیان خون خرابہ ہو، جنگ جدل ہو، ہم کبھی نہیں چاہتے. نو دوستانو دائی مو ووس جرگے پیغامو مو توسو بسترگی غڑو کلیارا خلاصہ دیکھو نورن علا نور کا ندے خلاصہ دالیارا مخبلہ دے لگا چنگی مو بیگاوی دی خودشتا یو آورا مختا پرین ابدن تو پر اخپلا لوڑنا یو یار سورا لوڑنا شی نرنا جوان مختشی، نرنا سپنگیر مختشی، نرنا علیم مختشی، تو نوال بزتوم دغا دے جرگی پیغامو مو توفسترگی وڑو کلیارا خلاصہ دے نورون علا نور کبھی الیارا باندے مودتا ارزو گزا کسام بخدے تو نوال بزتوم. والسلام علیکم ورحمت